الله الرحمن الرحیم. نننی چې کوم کلاس دی هغه زموږ د کف حوالې سره دی. موږ بیسک کریکشن and its option دغه هم ډسکس کوي. creative and its option is will be discussed. Right now we will discuss curve and its type. There are two types of curves. So one is RGB curves. The second one is hue saturation curves. So we will discuss RGB. Okay, and let's manage its interface. Okay, so after that we will start the work. So according to you you can set up your interface, like, you know, I'm just drag over left side program, and okay, let's come to the okay, just 1 minute. So that's among sara chikam de white color, red color, green, blue, and this one is curve. Or that curve chikam de mung sara chikam de highlight, mid-tone or shadow that represent kai. That point mung sara highlight represent kai. White color highlight, downside chikare mung downside ta buzu da ba chikam de darky highlight ba kamegi. Da mid-tone de this are mid-tone yani kapur te bozi زیاتی کی بات کرتے سی بوزی کمی گی با دا شیڈو دا کمی گی دی سر زیادی کی ارسا دا الٹا سسٹم دے دے کے. ہاں ہائیلائٹ سے تھا وہی مطلب یہ ویڈیو کچھ تکلا زیادہ ہائیلائٹ جوڑا ہے. مڈ ٹون سے تھا کی دا لائٹ اور دا ڈارک مومنٹ کچھ کم پوائنٹی براؤن آگا تھا سوی لے کی گی آقا سنٹر تا مڈ ٹون ویلے کی گی. او دا ورسره چې کوم د شیډو دا ظاهره خبره ده. که چېرته تاسو دا پوینټ یو ختمول غواړئ نو په کنټرول به پریس وکړئ، دلته به ماینس راشي، بیا یې ټک پورته کړئ. اوکې، که چېرته دا ټول په یو ځل ختموئ نو دې پوینټ له به ډبل کلیک ورکړئ، ختم. اوکې، کنټرول زیډ مو او فاصله بیا ختمو. نو دا زموږ سره وایټ کلر. ریډ کلر هایلایټ، مید پوینټ and shadow. که تاسو ریډ کلر تیزول غواړئ you can upward mid tone کمول غواړئ down side and upward shadow. که دغه رنګ تاسو green باندې کار کوئ نو green سره هم تاسو دغه طریقه کار کولی شئ. دا highlight مخکې بوزه، لاندې کا، مخې ته کا. او بلو کلر سره هم تاسو دا پوینټ کریټ کړئ. تاسو کوم شیډو کموئ، که دا زیاتوئ او که کموئ. سو اکارډنګ ټو یور سچویشن ته دا کولی شئ. اوکې، نو همدې سره ورکړئ اجازه فور لور ته.